सही दे दो। السلام علیکم ستړي مشه وخت مو بخیر له شم شاد نه دا و بجو خبری ټولګي ته خره غلاس نن یک شنبه د ازمری اسد 28 او د اگست میاشتې 18 نیټه ده په بل کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته ادا او غوښتنې یې متضادې دي کابل له یوې خوا له نړۍ سره اړیکې ښې بولي او له بلې خوا ترې تعامل غواړي په دې وخت کې بیا هم الحمدلله امارت توانېدلی چې د هېواد د نړۍ د څلوېښتو هېوادونو سره ډیپلوماتیکې ته ورغوبي تعمین کړي او د همدومره هېوادونو سفارتخانې او ډیپلوماتیک مرکزونه په افغانستان کې فعال دي. پاتې کسانو د راخوشي کولو هڅې دوام لري. له پاکستان، ترکیه او ایران نږدې 10,000 افغان بندیان آزاد او هېواد ته راستانه شوي. د مهاجرینو او همدارنګه ورسره په څنګ کې د بهرنیو چارو قدرمن وزارت په دې توانېدلی په ګډو هڅو سره چې له بندیخانو څخه آزاد شي آزاد شوي دي او خپل هېواد ته راستنېدنه یې او د اوکراین ولسمشر د روسیې په خاوره کې د جګړې پر دوام ټینګار کړی. ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. زه یاسمین صافی یم. د تیرو دریو کلونو پر مهال له سیمې او نړۍ سره د سرپرست حکومت اړیکې مثبتې بلل شوي دي. چارواکي پر خپلې دې ارزونې سربیره هم له نړیوالو غواړي چې د سیاسي فشار پر ځای له سرپرست حکومت سره رسمي تعامل وکړي. کارپوهان د نړیوالو پر وړاندې د سرپرست حکومت کورنۍ او بهرنۍ سیاست ناکام بولي او ټینګار کوي چې حکومت باید د نړیوالو مشروع غوښتنې ومني څو د نړیوالو رسمي اړیکو ته هم راوړاندې شي. وخت د سرپرست حکومت له رسېدو راهیسې چارواکو تل له هېوادونو غوښتي چې پر کابل د فشار راوړلو پر ځای د حسنه اړیکو د ټینګولو بدیله لار اختیار کړي. خو د دې خلاف د حکومت ویان وایي چې د تیرو دریو کلونو پر مهال د سیمې او نړۍ له هېوادونو سره سرپرست حکومت مثبتې اړیکې لرلې دي. ذبیح‌الله مجاهد وایي د حکومت ډیپلوماټیکې دستګاه پر مټ یې له هېوادونو سره اړیکې مثبت تعامل ته رسېدلې او دغه راز د سیمې او نړۍ له ځینو هېوادونو سره په سیاسي او اقتصادي برخه کې د سرپرست حکومت اړیکې د پخوا په پرتله په مراتبو پیاوړې شوي. د حالت کې فشارونه موجود دي د ځینو هېوادونو لخوا نه د اجازه نه ورکول کېږي چې تماسونه له افغانستان سره پیاوړي شي. په دې وخت کې بیا هم الحمدلله امارت توانېدلی چې د هېواد د نړۍ د څلوېښتو هېوادونو سره ډیپلوماتیکې ته ورغوبي تعمین کړي او د همدومره هېوادونو سفارتخانې او ډیپلوماتیک مرکزونه په افغانستان کې فعال دي. زموږ سفارتونه او کنسلګریانې په هېوادونو کې فعال دي. دا یو لویه بیا خود حکومت له ادعا سره سره په تیرو دریو کلونو کې هیڅ هېواد نه دی حاضر شوی چې سرپرست حکومت په رسمیت سره وپیژني. د بشر حقونو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو خوندیتوب، د ټول ګډون حکومت جوړول، د ملي ډیالوګ او نورو پر ضد د افغانستان خاورې نه کارېدل هغه شرطونه دي چې نړیوالو د رسمیت پیژندنې په بدل کې د سرپرست حکومت پر میز ایښي دي. خو حکومت دا مسایل د افغانستان کورنۍ مسله یاده کړې او په دې تړاو یې د نړیوالو څخه غوښتي چې په د اسلامي امارت په داخلي مسایلو کې مداخله ونه کړي او دغه راز پر رسمیت پیژندنې سربیرې د لوړ پوړو چارواکو باندې بندیزونو لرې کول، د ډیپلوماټیکو اړیکو پیاوړتیا او د افغانستان بانک کنګل شوو زیرمو ازادولو غوښتنه کړې. پیاول بېځایه شرایط وړاندې کوي، بلې د افغانستان د خلکو سرمایه کنګل کړه، ټول لیستونه یې لا تر اوسه هم دوامداره ساتلي دي، بندیزونه یې ما په خپل شکل باندې ساتلي دي. حتی د عمارت د رسمیت پیژندلو مخه یې هم دا په سیاسي لیول کې نیولې. د سیاسي چارو کارپوهان د افغانستان جغرافیه د سیمې او نړۍ لپاره مهمه ګڼي او وایي اسلامي امارت باید داسې سیاست غوره کړي چې نړۍ ته پرې د رسمیت پیژندلو په اړه قناعت ورکړي. دوی دغه راز له سرپرست حکومت غواړي چې د افغانستان روان وضعیت کې کېدو لپاره د نړیوالو مشروع غوښتنې ومني. خو اسلامي امارت ته پکار ده چې په خپل ځینې پالیسیانې او سیاستونو کې یو وارې بیا کتنه وکړي او کور دننه کوم ستونزې او مشکلات چه اشتون لري هغه باید دیو بین الافغانی جرګه له لارې نه حل او فصل شي. په خوشحالۍ سره د اسلامي امارت د درې کاله حاکمې دو په افغانستان کې د ونه سو کړی چې په بهرنیو چارو کې نړیوالو سره اړیکې په پراخه پیمانه د نړیوالو اصولو پر بنیاد باندې د کنوانسیون د یوانا د ډیپلوماتیکو چارو د 1968 او همداسې ونه سو کړلی چې مثلا د نړۍ شرایطو ته ځان تیار آماده کړي او داسې سیستم جوړ کړي د اقل لکه 50 اسلامي هېوادونه چې وکړی چې نړیوالو سره اړیکې جوړې کړي، نړۍ مرستې را جذب کړي، نړیوالو سره راشه درشه ولري،
د هوایی مزکنیز د ټولو، اما دغه چې یو څه برخه اړیکې دلته شته هغه هم په غیر رسمي توګه چې نړۍ افغانستان تر اوسه په رسمیت نه ده پیژندلی اسلامي امارت. د پداسې حال کې ده چې د سرپرست حکومت د واکمنېدو نږدې درې کاله په پوره کېدو دي او مهم مسایل لا هم پر خپل ځای پاتې دي، لکه د سرپرست کابینې پر ځای د رسمي کابینې معرفي کېدل، اساسي قانون جوړول، د نجونو د زده کړو مسله او د دولتي یو منظم چوکاټ رامنځته کول دي. دا پاکستان، ترکیه او ایران له زندانونو نږدې 10,000 افغان بندیان آزاد او هیواد ته راستانه شوي دي. کډوال او راستنیدونکو چارو وزارت چارواکي وایي چې لا هم پر پاکستان او ایران سربیره په ځینو عربي هیوادونو کې څه باندې 15,000 افغانان بندیان دي چې د راخوشې کېدلو هڅې روانې دي. دغه وزارت وایي چې نږدې 2,000,000 افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه شوي او په ټوله کې 5,000,000 افغانان کډوال دي او 3,000,000 نور هم په کور دننه بې ځایه شوي دي. د حکومتي ادارو د یو کلنو لاسته راوړنو د تشریح په لړ کې د یکشنبې په ورځ د کډوال او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت خپل کلنی راپور له رسنیو سره شریک کړ. د دغه وزارت چارواکو وویل ټولو راستنه شوو کډوالو ته هر ډول مرستې برابرې کړې او کورنۍ آن تر خپلو سیمو رسولي چې په دغه برخه کې د ژوند لومړنۍ اسانتیاوې هم ورته برابرې شوي دي. د کډوالو چارو وزارت وایي په تیر یو کال کې 15,000 افغان زندانیان چې د پاکستان او ترکیې هیوادونو سره بندیان و خلاص کړي او هیواد ته راستانه شوي دي. په تیر یو کال کې په دې توانېدلی دی چې تقریبا 15,000 افغان وګړي چې په پاکستان او ترکیې هیوادونو کې د مختلفو حالاتو له وجې نه بندیان وو، د مهاجرینو او همدارنګه ورسره په څنګ کې د بهرنیو چارو قدرمن وزارت په دې توانېدلی په ګډو هڅو سره چې له بندیخانو څخه آزاد شي، آزاد شوي دي او خپل هیواد ته راستنیدنې او ورسره د بیړنیو مرستو ترتیب هم شوی دی، خپل هیواد ته راغلي دي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي پاکستان، ایران، سعودي، متحده عربي امارات او قطر هغه هیوادونه دي چې زرګونه افغانان پکې لا هم بندیان دي. دغه وزارت د معلوماتو له مخې چې یوازې 5,500 افغانان په پاکستان کې زنداني دي، 4,000 ایران او څه باندې 4,500 د قطر، سعودي عربستان او متحده عربي اماراتو په زندانونو کې بند دي. عبدالمطلب حقانی وایي د 4,000 افغان زندانیانو دوسیې له ایران څخه افغانستان ته رالیږدولي چې ځینې پکې آزاد شوي هم دي، خو د پاتو نورو د راخوشې کېدو لپاره یې جدي هڅې پیل کړې. پاکستان کې موږ تقریبا د 5,500 په شاوخوا کې زندانیان لرو او په ایران هیواد کې اوس مهال 4,000 پورې زندانیان لرو. په دغه تیر یو کال کې تقریبا د 4,000 پورې زندانیان د ایران هیواد نه را انتقال شوي، یو څه آزاد شوي هم دي او دغه د 4,000 په تعداد کې د دوی دوسیې افغانستان ته را انتقال شوي دي. په سعودي، قطر، متحده عربي اماراتو او نورو عربي هیوادونو کې موږ تقریبا 4,600 پورې بندیان لرو په مجموعي دغه هیوادونو کې، چې په دغه تیرو تقریبا 2 کلونو کې د 600 په تعداد کې د دوی نه د اسلامي امارت په هڅو باندې راخلاص شوي دي او دغه نورو باقیو دپاره هم هڅې روانې دي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي تر دې مهاله څه باندې 1.8 میلیونه افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه شوي چې ټول ممکنه خدمات ورته رسېدلي. د تیر کال په جریان کې 3,10,000 تنه افغان مهاجرین له پاکستان، ایران او یو شمیر نور هیوادو څخه خپل وطن ته په عزت سره راستانه شوي دي. دغه وزارت وایي ټولو هغو افغان کډوالو ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړې چې بیرته هیواد ته راستانه شوي دي. د وزارت د رسمي ارقامو له مخې چې دم ګړۍ 5,000,000 افغانان په ګاونډیو سیمې او نړۍ هیوادونو کې کډوال دي او 3,000,000 نور بیا د بیلابیلو دلایلو له امله په کور دننه بې ځایه شوي دي. در حال حاضر 7,000,000 مهاجرین در کشورهای خارجی و 3,000,000 بجا شدگان داخلی در کشور داریم. یاد وزارت وای هڅې پیل کړي هغه افغان کډرونه چې په بهر کې دي او افغانستان ورته اړتیا لري بیرته خپل هیواد ته راستانه کړي. کډوالو چارو وزارت په راپور کې راغلی چې په تیر یو کال کې یوازې له ترکیې هیواده 10,000 افغان کډوال او 250 کورنۍ په جبري ډول ویستل شوي او همداراز ګڼو نورو کوربه هیوادونو هم ورته کړنه ترسره کړې. د وزارت په خبره چې د افغان کډوالو د ستونزو د حل او د جبري ویستلو د بهیر د مخنیوي لپاره د کوربه هیوادونو له چارواکو سره خبرې کړي چې تر ډیره ګټورې تمامې شوي هم دي. کډوالو چارو وزارت وایي ټولو هغو افغان کډوالو کورنیو سره چې بیرته هیواد ته راستنې شوي دي د 10,000 افغانیو نقدي مرستې کړي او لا هم دغه مرستې دوام لري چې تر دې مهاله یې له 530 میلیونو زیاتو افغانیو نقدي مرستې
ویشلی دی. یو شمیر قومي مشران وایي چې په ولایتونو او ولسوالیو کې خلک د ښځینه ډاکټرانو د کمښت له ستونزې سره مخامخ دي. دوی وایي د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو له تړل کیدلو سره دا ستونزه څو برابره زیاته شوې او د حل لپاره یې حکومت د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي. خو حکومت وایي چې په لرې پرتو سیمو کې یو شمیر نورو روغتیایي مرکزونو په جوړولو سره تر یوه حده د خلکو روغتیایي ستونزې هم حل کړي دي. په لری پرتو سیمو کې د نورو ستونزو ترڅنګ زیاتره وخت پر روغتیایي مرکزونو نیوکې داوي چې یو شمیر یې ودانۍ نه لري او ځینې یې د درملو له کمبود سره مخ دي. خو یو شمیر قومي مشران له طبه د یو شمیر کسانو د فراغت په غونډه کې شکایت کوي چې په یادو سیمو کې روغتیایي مرکزونه د ښځینه ډاکټرانو له کمبود سره مخ دي. دوی وایي چې د حکومت له لورې د نجونو په تعلیم او تحصیل له محدودیت سره په لری پرتو سیمو کې د ښځینه ډاکټرانو د کمبود ستونزه جدي شوې او د حل لپاره د سرپرست حکومت په بیړه د نجونو زده کړو ته اجازه ورکړي. روز گذشته ما حساب میکردیم تقریبا در حدود چیز کم 400 تعمیر با وجود مشکلاتی که ما امروز داریم، با وجود موانعی که ما امروز داریم، با وجود از اینکه تهدیدات و تحریماتی که ما امروز علیه کشور اسلامی و امارات اسلامی ما قرار داریم، الحمدلله 400 حدودا ما تعمیرات را افتتاح کردیم و به سپرده به خدمات شدند. بلخوا پارخشوی ډاکټران له سرپرست حکومت غواړي چې کاري فرصتونه او په بهرنیو هیوادونو کې د زده کړو زمینه ورته برابره کړي. دوی وایي په روغتیایي مرکزونو کې چې څومره اړتیا نارینه ډاکټرانو ته ده، په همدې کچه دغه اړتیا ښځینه ډاکټرانو ته هم شته. دغه پارخشوی ډاکټران هم له سرپرست حکومت څخه غواړي چې نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. او بل لامارت اسلامي نمو دا هم خواهش ده، تقاضا ده چې افغانستان کې د هر وګړي دپاره د طبي زده کړو سره سره د هر هغه عصري زده کړې زمینه مساعده سي چې هر افغان وګړی ترنه مستفید شي، که هغه په طبي بخشو کې وي، که په انجینري بخشو کې وي، په هر بخش کې وي، چې هر افغان ته څومره لرې ولسوالۍ کې، که په اشکاشم د بدخشان کې ده، که په پامیر کې ده، او که داسې په پکتیکا په خیرکوټ کې پراته دي، ټول ته باید دا رسیدګي د تعلیم په ښه بڼه او په ښه طریقه سره وسي. وختي کې یک مادر بې تعلیم میمونه، به مناسبه عزیز کې یک فامیل بې تعلیم مونده و بې تربیه مونده، و ما از امارت اسلامی خواهش داریم بر علاوه که به طبقه ذکور زمینه های بسیار فراخ و وسیع را در ارتباط به تحصیل مساعد ساختن، بتانند که همه قسم زمینه ها را در بخش اوناس هم مساعد بسازند که انشاءالله روی برنامه دارن، انشاءالله که مساعد هم میسازند. حدث مو وکړه چې د نجونو د تعلیم او تحصیل په تړاو د حکومت اړوند چارواکو نظر واخلو، خو زموږ اړیکې جواب نه کړي. ورته مهال د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي په تیرو کلونو کې په روغتیایي مرکزونو کې ستونزې وې، خو په خبره یې په دې وروستیو کې یې په ټولو ولسوالیو کې شاوخوا 400 روغتیایي مرکزونه جوړ کړي چې تر ډېره بریده یې ستونزې راکمې کړې دي. په ټولو ولسوالیو کې یو کلینیک وي، شاید دوه وي یا یو دانه، هغه ښځینه بیخي نشته، ډېرې کمې دي، ډېرې کمې. هغه روزمره کوي نو کلیوالي په شکل شپې خو سره شته نه، دسې بستردار شپهخانه خو موږ نه لرو هلته په دا بسته ولسوالۍ کې. نو دغسې شاید په ډېر تر ډېر لرې ولسوالیانې ډېرې چې ښځینه ډاکتران صاحبانې نه یې پوښکي. سرپرست حکومت د روغتیا برخه کې لسګونه کسان د زده کړو لپاره له هېواد نه بهر استولي چې په راتګ سره به یې په روغتیایي مرکزونو کې شته ستونزې راکمې شي. د ملګرو ملتونو کارپوهانو په افغانستان کې د ښځو په لوبو له بندیز سره د لوبو نړیوالو ادارو د غوڅې پریکړه غوښتنه کړې ده. د کارپوهانو پر افغان انجونو او ښځو د بشر حقونو پر نورو محدودیتونو سربیره د لوبو بندیز لویه ننګونه بللې ده، او د لوبو د نړیوالې ادارې یې غوښتي چې په یاده برخه کې توپیري چلند هم پای ته ورسوي. بلخوا د ښځو یو شمېر فعالان یې له سرپرست حکومته غواړي چې د لوبو تر څنګ په روغتیایي او ټولنیزو برخو کې ښځو د ملګرو ملتونو کارپوهانو د لوبو له ملي او نړیوالو بنسټونو غوښتي چې د سرپرست حکومت له لوري پر ښځو او نجونو د لوبو د بندیز پر وړاندې پریکنده دریز ولري. دغو کارپوهانو د بشري حقونو محدودیتونو ته په اشاره ویلي چې له افغانستان پرته د نړۍ هیڅ هیواد پر ښځو د لوبو بندیز نه دی وضع کړی، چې دغه عمل په نړیواله کچه د منلو وړ نه دی. د لوبو نړیوالې ادارې مسؤلیت لري چې د طالبانو دغه ډول سیاستونه وننګوي او په هر ځای کې د ښځینه لوبغاړو ملاتړ وکړي، او هم دې دغه بنسټونه له تبعیض او غیر قانوني اقداماتو ډډه وکړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي په ګډون د بشري حقونو د څار یو شمېر نړیوالو کارپوهانو پر ښځو او نجونو د سرپرست حکومت وضع شوي محدودیتونه
د اسلامي امارات د پالیسۍ په برخه کې بنسټي اصل بللای. پرخزه د لوبو بندیزونه د طالبانو د پالیسی بنسټیز اصل ده او هغه نجونې چې له بهر څخه د افغانستان په سازوالۍ د اولمپیک په لوبو کې برخه اخیستې باید وستایل شي او ملاتړ یې وشي، همدې ورته اسانتیاوې برابرې شي. بلخوا د ښځو د حقونو فعالانې بیا له سرپرست حکومت غواړي چې ښځې دې پر لوبو سربیره په روغتیایي سکتور او ټولنیزو فعالیتونو کې شامل وي. شاخصهای حقوق بشری در افغانستان خصوصا در حوزه زنان به شکل‌های مختلفی نقص شده است و لازم هست حضور زنان در بخش‌های ورزش، صحت، مسائل اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی و سیاسی در نظر گرفته شود. د ملګرو ملتونو کارپوهانو د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره دا مهمه ګڼلې چې د بشري حقونو اړوند مسائل مراعات کړي. سرپرست حکومت د ملګرو ملتونو د کارپوهانو دې سرګندونو په اړه څه نه وایي؟ خوله دی وړاندې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست ویلی و چې سرپرست حکومت لوبې له سیاست سره نه تړي او له نړۍ ورته تمه لري. اوس هم سوله انډ اقتصادي خبرونه لرو. په بلخ کې څه د پاسه 2 میلیون افغانیو په لګښت د ښځو د لاسي صنایعو، خیاطۍ او د سیمه ییزو خوراکي توکو د پلور لپاره د رابعه بلخي په نامه سوداګریز مرکز بیا ځل ورغول شو. دغه مارکیټ 1 شپېته هټۍ لري او 200 ښځې پکې په کار بوختې دي. په مزار شریف کې دا دویم مارکیټ دی چې ښځو لپاره جوړیږي. ځایي چارواکي وایي چې په دغه ښار کې 400 ښځو ته د کار زمینه برابره شوې ده. دا بغلان د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلینو خبر ورکړی چې دا پلخمري په تیموریان کلی کې د اوبو یو کوچنی بند جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. مسؤلینو په خبره دغه بند د 4,900,000 افغانیو په لګښت جوړ شوی چې د ځمکې لاندې اوبو د زیرمه کولو، د سیلابونو د مخنیوي او د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ په برخه کې ډېر ګټور دی. د بغلان د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست د برنامو عامر انجینر وسیم رشیدي وایي چې دغه بند 15 متره اوږدوالی او 1 متر سور لري چې د 2,000 متر مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري. دا یاد بند په جوړېدو سره د سیمې اوسیدونکي خوښي څرګندوي او له مسؤلینو څخه د ورته نورو پروژو د پلي کولو غوښتنه کوي. دا هرات د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې سږ کال په دې ولایت کې د انځرو حاصلات نږدې 1,000 میټریک ټنه اټکل شوي دي چې د تیر کال په پرتله 30% زیاتوالی ښیي. په هرات کې پر 640 هکټار ځمکه د انځرو بڼونه جوړ شوي. بغلانونکي هم د انځرو د حاصلاتو په ډیروالي خوشحاله دي. دوی له سرپرست حکومت غواړي چې حاصلاتو ته یې په بهر کې بازار موندنه وکړي. د کابل شمال لویدیز نخلوونکي سړک د دویمې طبقې د قیر چارې پیل شوې. کابل خاروالی ویلي چې د کابل شمال لویدیز نخلوونکي سړک د 4 کیلومتره برخې د لومړۍ طبقې د قیر چارو تر بشپړېدو وروسته د دویمې طبقې د قیر چارې هم پیل شوې. د خاروالی د مسؤلینو په خبره دغه سړک زاکرین کارګوټی له کرغي سړک سره نخلوي چې چارې به یې د روان کال په بهیر کې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. یادونې ده چې د یاد سړک په جوړېدلو سره به د ګڼ شمېر ښاریانو ستونزې هم حل شي. د اطلاعات او کلتور وزارت د بوس تاریخي کلا او د کلا ته تلونکي سړک رغوي. د بوس کلا ته تلونکي 10 کیلومتره سړک چې د لښکرګاه ښار څخه د بوس کلا تر دروازې په تر سره جوړ شوی دی. د دې سیمې اوسیدونکي ستونزې زیاتې کړي دي چې خلک یې د کلا د بیا رغونې تر څنګ د جوړېدلو غوښتنه کوي. دغه 10 کیلومتره ډبلین سړک چې د بوس کلا تر دروازې غځېدلی دی، د دې سیمې اوسیدونکي او د بوس تاریخي کلا ته تلونکي سیلانیان یې له ستونزو سره مخ کړي دي. دوی وایي د لسو دقیقو لار په 2 ساعتونو طی کوي او د وسایطو د خرابوالي لامل هم کیږي. خلک وایي د بوس کلا د ترمیم تر څنګ دغه سړک هم جوړ شي تر څو د سیلانیانو راتګ ته زمینه برابره شي. د کلابیس کلا چې د تاریخي ځای دی، دوی وایي چې تاریخي ځای دی، په هره جمعه کې والي صاحب هم ورته راځي، قومندان صاحب هم ورته راځي او دغه سړک ته پاملرنه نه کوي. مریضان موږ لرو چې په 5 دقیقو کې موږ په 1 ساعت کې رسوو. د دغه سړک سره بیخي ډېر په تکلیف یو. د 1/2 ساعت مزل مو 2 ساعته دی، دوغندې ورسره په تکلیف یو چې الان به نه ورته جوړېږي. د ډبرې د سړک خلک ډبرې غورځي، دا سړک د ډبرو څخه جوړ شوی دی. سړک نو موږ غواړو د اسلامي عمارت څخه دغه غواړو چې دغه سړک کې سم اساسي جوړ شي. ډېره مزل نو تقریبا 1 ساعت 8 ساعته د موټر مزل دی چې دلته راغلی یو.
خاص د شوق لپاره د دې ځای مینوالو ډیر نو د امارت حکومت سره هم د غوښتنې د ځای تر دې لورغه وسی او جوړ سی سیلانیان تر دغه لاره مینوالي ډیر سی. ورته مهال د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست هلمند ته د خپل سفر پر مهال وایي د بست تاریخي کلا او سړک رغول یې په لومړي توبونو کې دي او په نږدې راتلونکي کې به یې ورغوي تر څو دغې کلا ته د تلونکو سیلانیانو تګ اسانه سي. زموږ اولویت یقین چې رشاد ورته وایي د دې سړک نه وروسته به انشاءالله د بست د کلا د ترمیم او د هغه سړک اولویت وي، ځکه هغه په څو وجوه یو خو د بست کلا چې ډېر موږ د هغه دپاره سیلانیان راځي او افغانستان ته سیاحت لپاره ډېر خلک راځي او هغه ډېره تاریخي ده. موږ غواړو چې اول د هغه رغونه او د هغه وسي او د سړک په دپاره د دې سړک نه وروسته د محلي مسؤولینو سره به انشاءالله زما مجلس وي، موږ باید هغه ته توجه وکړو چې هغه سړک ورپوخ سي تر څو چې هغه خوا لږ را تکمیل کړو، هم یې عواید زیاتېږي او هم د خلکو د خپل د هلمند نه ودرکاد د خلکو لپاره خپل تفریحي ساحه جوړیږي. بست سمې ته غځېدلې سړک چې د تیر جمهوریت پر مهال په ډبرو ورغول سو خو تر غېدو څو میاشتو وروسته خراب سو چې د سیمې اوسیدونکو او سیلانیانو ورسره تر اوسه په ستونزو کې راګیر دي. د ننګرهار اوسیدونکي د بهسودو سلویخت مترا سړک د چارو د بیرته پایلو بشپړېدلو غوښتنه کوي. د دوی په خبره یاد سړک د جوړېدلو په موخه د تیر حکومت پر مهال د خلکو کورونه هټۍ او مارکیټونه وران شول خو تر اوسه یې د چارو د بشپړېدلو څرک نه لګیږي. د ننګرهار ځایي مسؤلین وایي چې دغه سړک د چارو بیرته پایلو بشپړېدو طرحه یې لاړونده وزارتونو سره شریکه کړې ده او هیله مندي شته دی چې ژر تر ژره به یې چارې هم پیل شي. دا د ننګرهار په بهسود ولسوالۍ کې هغه سلویخ متره سړک دی چې د تیر حکومت پر مهال یې د جوړېدو چارې پیل شوې وې او د جوړېدو په موخه یې د سیمې د خلکو کورونه هټۍ او مارکیټونه ویجاړ شول، خو د جمهوري حکومت له سقوط راهیسې یې چارې په ټپه ولاړ دي او د جوړېدو هیڅ څرک یې نه لګیږي. د خلکو ټینګار دا دی چې د دغه سړک د چارو بشپړېدو لپاره باید جدي اقدامات وشي، ځکه د دوی په خبره پر دغه سړک د ننګرهار د دوه ولسوالیو د رینور او خوی سربیره د کونړ او نورستان ولایتونو خلک هم تګ راتګ کوي. دغه سړک چې دی شپږ کاله وشو او همداسې وران جا پروت دی، کورونه وران شو، مارکیټونه وران شو، خلکو کاروبار خراب شو او اوس چې همداسې پروت دی دغه سړک چې دی هغې سړک وړوکی دی او درې ولایت په هغې پراته دي او ټول په هغې او حادثې ډېرې کېږي. دغه سړک چې پوه شي ان شاء الله چې ستونزه به حل شي. داسې مشکلات لري لکه مریض پکې راځي، هغه زنانه مریض په ماشومانو باندې مریضي، نور تکلیفونه لري، شفاخانې ته نشي رسېدلی، په لار کې به ډېر وفات کېږي، مشکلات ورته ایجاد کېږي په دې په خاطر چې سړکونه واړه دي. دغه سړک باندې کرسیونه در تر زره کېدای شي. موږ د حکومت نه خواهش کوو دا زموږ تمه توقع په دې ده چې دوی باید بېغوره کېدنې په دې سړک باندې دوی کار وکړي او دوی نه کار واخلي، په دې چې خلک ډېر مشکل کې دي. اته کاله وشو چې وران شوی دی، مارکیټونه وران شو، کورونه وران شو، چې دا روډ جوړېږي جوړ نه شو، مشکلات ډېر دي. ربط احمد د دوه ولایتونو روډ دی، دا بومي رش به ډېر دی، روډ نه پخېږي، ګاډو ته مشکل دی، زنانو ته مشکل دی، چې زمونږ که مریض چې رسو پاساد نه رسېږي، مشکلات ډېر دي. روډ باید دا روډ زر زر پوخ شي. د ننګرهار ټولګټو چارو ریاست مسؤلین هم مني چې اوس مهال د دغه سړک چارې نیمګړې پاتې دي، خو ولسونو ته ډاډ ورکوي چې د بهسودو د سلویخ متره سړک سربیره د دوی د ریاست اړوند ټولو نیمګړو پروژو وړاندیزونه له ټولګټو وزارت سره شریک شوي او په خبره یې هیله مندي شته چې ژر تر ژره به یې د چارو د بشپړېدو لپاره اقدامات وشي. مهم سړکونه دي او دا یو لاسته راوړنه ده د دولت لپاره، امارت لپاره. انشاءالله په نږدې راتلونکي کې هیله شته ده چې له خیره سره د دې کارونه پیل شي او بشپړ شي. دا سړک چې 12 کیلومتره اوږدوالی او سلویخ متره پلانوالی لري، د مسؤلینو په خبره پر جوړېدو یې 1.5 میلیون افغانۍ لګښت راځي چې د تیر حکومت پر مهال دغه لګښت نړیوال بانک پر غاړه اخیستی و، خو اوس به د سرپرست حکومت له بودیجې جوړیږي. هدایت شاه، هدایت شمشاد نیوز، ننګرهار. د مزار شریف اوسیدونکي د غلطه د غلا او د زیاتېدلو شکایت کوي. دوی له امنیتي مسؤلینو غواړي چې له هرې ممکنه لارې په استفاده دي د غلا او مخنیوي وکړي. له دې سره د بلخ امنیتي چارواکي روان کال د ښار په دروازه او نورو سیمو کې د چک پاینټونو او سارنې په ترڅ کې د نیول کېدلو خبر ورکوي. د بلخ مرکز مزار شریف ښار هغه ښار چې پکې شاوخوا 2 میلیونه خلک ژوند کوي او د امنیت له پلوه نسبت نور ولایتونو ته خدای، خو په دې ورستۍ کې د موبایلونو غلا، د کورونو لوټل او ورته نور هغه حرفوي غلاوی دي چې د دغه ښار اوسیدونکو لا زیاتوالی سره ټکوي. دوی وایي د دې چارې په مخنیوي کې د امنیتي مسؤلین جدي اقدام وکړي. په دې ورستۍ کې په مزار شریف ولایت کې د شپې لخوا د غلاګانو کچه زیاته شوې ده،
او له دولت څخه له چارواکو څخه زموږ غوښتنه ده چې د شپې لخوا چک پوینټونه هر ځای ودرېږي تر څو د دې غلاګانو مخه ونیول سي او غله مجازات سي. خورنو کې د کشفي ارګانونه که د ملي امنیت استخبارات د اردو پولیس لکه خپل د اپراتفي چارې ګړندی کړي او لکه تمرکز په اپراتفي چارو کې دا به ډېره ستره لاسته راوړنه وي. زه مطمئنم چې امنیتي وضعیت ښه کېږي. اوس امنیتي وضعیت ښه دی، خو مثال د شپې د خانه څه چې د ورځې خانه هم اکثره د لوټماران غله اوس هم خپل خرابانه کورونه کوي راوځي. خو یو شمېر ښاریان بیا فقر او بېروزګاري هغه عوامل ګڼي چې یا خو ځوانان غلا او یا یې هم په قاچاقي لارو بهر ته اړ کوي چې کم یې تر منزل رسیږي او ځینې بیا په لارو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. علت اوندې که دوزی و سرقت منشیش از بیکاری و بی‌وظیفتی و اقتصاد ضعیف کشور می باشد که دلیل اوندش بیکاری جوانا و مسافرت به کشورهای خارج که اونجا کشته میشن و غرق میشن و از طرف پلیسای کشورهای خارج زده میشه و بندی میشه و برگشت میخوره و دیگر راه نمیاد و داخل افغانستان هم کار نمیشه و دست به دوزی میزن به خاطر که بیادر به ایال خود بتانه اکمال کنه از یک طریق. په همدې حال د بلخ امنیه قمندانۍ مسؤلین که څه هم د غلاو زیاتېدو پخلی کوي، خو په ښار کې د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي او روان کال کې د لسګونه غلو له نیول کېدو او مجازات خبر ورکوي. الحمدلله موږ خوشحاله یو د اسلامي امارت په راتګ سره چې تقریبا درې کاله د اسلامي امارت پوره کېږي چې شرعي نظام نافذ دی او الحمدلله د خلکو حقونه په صحیح توګه د هر چا حق هغه ته رسېدلی دی. نعمتي مجاهدین شپه او ورځ تلاش کوي، کوشش کوي، الحمدلله کوم مشکل نه دی پیښ شوی او هیچا ته به اجازه هم ورنه کړو چې زموږ د افغان ولس ته بیا ستونزه جوړه کړي. له دې ټولو سره سره بیا هم غوښتنې دا دي چې په کور دننه دې ځوانانو ته د کاري فرصتونو پر ایجادولو کار وشي څو دغه شته ناخوالې له منځه لاړې شي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. د احصای معلوماتو ملي ادارې مسؤلین وایي هرات کې د برېښنایي تذکرو غوښتونکو ته اسانتیاوې رامنځته کړي دي. د دوی په خبره د روان کال څلورو لومړنیو میاشتو کې دغه هلته څه باندې 144,000 کسانو ته برېښنایي تذکرې ویشلې دي. بل خوا د هرات اوسیدونکي هم مني چې د تیر په پرتله اوسمهال د تذکرو په ترلاسه کولو کې اسانۍ رامنځته شوې دي. د احصایه او معلوماتو ملي ادارې مسؤلین په هرات کې د برېښنایي تذکرو د ویش زیاتوالي خبر ورکوي او زیاتوي چې له همدې کبله یې دغلته د تذکرو اخیستونکو ته اسانتیاوې برابرې کړي. د دوی په خبره په ورځني ډول څه باندې 3000 د یادو تذکرو غوښتنلیکونه طی مراحل کوي او زیاتوي چې د روان کال څلورو لومړیو میاشتو کې یې په درو مرکزونو کې څه باندې 144,000 برېښنایي تذکرې ویشلي. روزانه 3000 مراجعین موږ په هرات کې په الکترونیکي مرکزو او ثبت اول نفوس او په تاییدي کې او په ریاست احصایه کې لرو. موږ په څلورو میاشتو کې 144,000 الکترونیکي تذکرې ویشلې دي او درې مراکز فعال لرو په ښار کې. مسؤلین هم دا ورځ له خلکو غواړي چې د نظم ټینګښت او چارو چټکتیا لپاره په ټاکلې نیټه دغه ریاست ته مراجعه وکړي. برای اصولی باشه، قانونی باشه، مشکل اصولی قانونی نداشته باشه، اسناد اینجا کارهای به ما یک روز خلاص میشه. دیگه ما یک خواهش از مراجعین خدا داریم که خیلی ما همکار باشه، خیلی کارمندا ما همکار باشه، خیلی بخش خدمات ما همکار باشه، نوبت مراعات کنم، اینجا نظم مراعات کنم. بلخوا د هرات اوسیدون که هم وایی تیر که باید د برېښنایي تذکرو ترلاسه کولو لپاره په اونیو انتظار و، خو اوس یې ترلاسه کولو برخه کې ستونزې حل شوي. موافقانه به کارهای ما همگی مقبول به همه شعبا انجام شده، هیچ ما وقفه نگرفتیم به جایی که ما به عذاب بشیم یا مثلا سرگردان بشیم به ایوری بر، همه کارهای ما با اخلاق خوش و خوب انجام شده. برای کار تذکره برقی آمدیم، امروز کلان کارم تا ساعت یک کلان انجام شده بدون وقفه، بدون همه چی، ما خیلی راضیم از دا. په داسې حال کې ده چې یو شمېر اوسیدونکي د پاسپورټ ترلاسه کولو په موخه د برېښنایي تذکرو نه درلودو له امله د احصایې لخوا کاغذي تذکرو تاییدۍ لپاره به یې هم د صفونو پر سر شپې سبا کولې، خو اوس دغه چارې لپاره یوه شعبه د پاسپورټ مدیریت څنګ ته لیږدول شوې چې ورسره سم د اوسیدونکو ستونزې هم حل شوي.
د ترنکوټ اصلاحي پلان لامل مالی زیانمن شوي له حکومت د مرستې غوښتنه کوي. هغه کسان چې د حکومت لخوا د پلي کېدونکو اصلاحي پلان پر مهال یې کورونه ویجاړ شوي غوښتنه کوي چې کورونو د جوړولو کې د ورسره مرسته وکړي. په ورته وخت کې د یاد ولایت مسؤلین وایي چې حکومت او موسسات دواړه هڅه کوي چې له یادو کورنیو سره مرستې وکړي. معلول سوی حاجی محمدین چې د ترنکوټ ښار اړوند د خیروکاري سیمه کې اوسیږي د دولت لخوا څخه د پیل سوي اصلاحي پلان په تطبیق کې کور په بشپړ ډول ویجاړ سوی چې له امله یې دی او د کورنۍ غړي تر شنه اسمان لاندې پته سوي دي. حاجي محمدین چې په ژبه هم ګونګی دی د کورنۍ یو بل غړی وایي که د هغه سره مرستې ونه سي ژوند به ورته ډېر سخت سي. دا حاجي صاحب حاجي محمدین نومیږي چې دا سرای جوړ کړی تر مخه هم د سرای نه درلودي خدا پاک بیا دا سرای وکړي الي پلو ځلو نو دا دا حاجي صاحب چې دی ایا نه لري زما اخ شي دی نو بل پلا بیا په د نقشه کې د اسرای ولاړې خو تصوي نه چې دا سرای ګرده تللی دي او ژوند یې اوس خیمه لاندې دي نو دی دا زموږ خور عیالونه نه لري نه لري دا حاجي صاحب اوس ډېر بېوز بې اولاد دي دا یې ته یې ویني دغه یې بشر دی دا اوه اته کاله کېږي چې ابلج ولې دي نو اوس د دوی په کور کې د یوې ګولۍ روپۍ هم نه لري نو اوس موږ غواړو دا حاجي صاحب سره د ججي کوشش وشي ججي مرسته سره وشي نو دا خلک خو ګرده بېوز بې اولاد دي مونږ دا بیا بېخي بېوز بې اولاد دي. د ترنکوټ ښاروالۍ لخوا څخه د تیرې یوې میاشتې راهیسې د ترنکوټ ښار او خیرو کاریز نومي سیمه کې د اصلاحي پلان عملي چارې روانې دي. یو شمېر نور زیانمن سوي کورنۍ که څه هم د یاد پلان په تطبیق خوښ دي خو غوښتنه کوي چې د دوی سره د مرستو تر څنګ دي په یادو سیمو کې سړکونه او نور د عامه ګټو کارونه وکړي. روزګان ولایت د خیرو کاریز کې نقشې روانې دي او نقشې دې تطبیقېږي موږ یې وینو. په دې باندې موږ ډېر خوشحاله یو الحمدلله دا چې زموږ د ښار ښکلا ډېره کمزورې وه په دې باندې به انشاءالله زموږ ښار هم ډیر ښایسته ښار سي او تر څنګ به ولس هم وساسي ټول کسان به د دې سره وسایي دا چې مخکې نقشه نه وه بیخي پر دې باندې چې د یوه مشهد څخه بل مشهد ته تللی سړي لار نسو پیدا کولی او اوس الحمدلله دغه نقشې چې روانې دي په دې باندې خلک هم ډېر خوشحاله دي موږ هم خوشحاله یو. د دې کور ودان دغه نقشې خې وایستلې د لارې ولیکې را برابرې کړلې د دې لوټو د دې خاورو د دې شیانو سره موږ ډېر په عذاب یو سره ځینې متضرر کیږو حتی چې کورو کې لا ځینې په عذاب یو د دوړو څه چې موټر تیریږي مثلا په دغه کې دی یو څه غور وکړي یا د موسساتو د خوا دغه لارې جوړې شي یا مثلا وادرې دوی چری و یو لارې برابره شي نو زموږ سره باید حکومت ډیره مرسته وکړي د جوړولو د سرای د جوړولو توان نه لرو خپل ورته ولاړې جوالونه وخو نو حکومت باید چې په جدید توګه زموږ سره ډیره همکاري وکړي او سړکان باید دغه پاتې نسی موږ ته جوړ شي. د ترنکوټ ښاروالۍ ریاست مسؤلین وایي په یاد ولایت کې د اصلاحي پلان چارې په چټکۍ سره روانې کړې دي او په وینا چې د یاد پلان په پلي کېدو سره به خلکو ته زیاتې اسانتیاوې رامنځته سي. د ښاروالۍ ریاست مسؤلینو ژمنه وکړه چې دولت او موسسات به په ګډه د زیانمن سوو خلکو سره مرستې وکړي. څنګه چې تاسو په جریان کې یاست چې د ترنکوټ ښاروالۍ ریاست او د کور او ښار جوړولو ریاست په همغږي د خیرو کاریز د اصلاحي پلان چارې شروع شوي دي څه موده وړاندې د ټاکي یا د ټاپي رنګ اچونې چارې شروع شوې چې اوس پلان یې هغه د نقشو ایستلو چارې هم شروع شوې دي نو انشاءالله چارې ډېرې په چټکۍ سره روان دي ځکه چې ترنکوټ ښاروالۍ ریاست مسؤلین هم عامو خلکو ستونزو ته ګوري ځکه سبا ژمی را روان دی نو چارې ډېرې په چټکۍ سره روان دي. انشاءالله د ترنکوټ ښاروالۍ ریاست او د موسساتو په همکارۍ به زیاتې مرستې وشي په یاد ساحه کې. د خیرو کاري سیمه چې شاوخوا 5000 کورنۍ پکې اوسېږي په تیر جمهوري نظام کې په یاد سیمه کې د اصلاحي پلان د تطبیق چارې پیل سوي وې خو تر سیاسي بدلون وروسته یې چارې درېدلې وې. سمیع الله رحماني، شمشاد نیوز، روزګان. بهرنی خبرونه درته زموږ همکاران وړاندې کوي. د اوکراین ولسمشر د روسیې په خاوره کې د جګړې پر دوام ټینګار کړی. د دې هیواد ولسمشر ولادیمیر زلینسکی چې د روسیې په کورس سرحدي ښار د اوکراینی پوځونو د ناڅاپي برید په اړه یې غبرګون ښودلی ویلي پوځونو یې جګړه د روسیې سرحدونو ته غځولې ده. زلینسکی زیاته کړې چې د روسیې په خاوره کې جګړې ته دوام ورکوي. د راپورونو له مخې په کورس ښار د روسیې د تېرې شپې په هوایي برید کې 14 کسان ټپیان شوي دي. په ورته مهال د اوکراین په پلازمینه د روسیې په هوایي بریدونو کې 2 کسان وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. بلخوا د بلاروس چارواکو ویلي د اوکراین شاوخوا 12 بی پیلوټ الوتکې نسکورې کړې دي. چارواکو زیاته کړې یادې الوتکې د بلاروس قلمرو ته دننه شوې وي. پر غزې د اسرائیلي ځواکونو د تیرې ورځې د بریدونو له امله د یو شمېر کسانو جسدونه لا نه دي موندل شوي.
دراپونون لمخې د اسرائیلي ځواکونو د تیرې ورځې بریدونو لسلو زیات کسان ووژل او لسګونه نور یې ټپیان کړي دي. په راپونونو کې راغلي چې روغتیایي او ژغورونکي بنسټونه هڅه کوي په یادو بریدونو کې له خاورو لاندې ورک شوي جسدونه ومومي. له دې سره د اسرائیلو امنیتي چارواکو د غزې سویل خان یونس ښار اوسیدونکو ته امر کړی چې د پوځي عملیاتو له پایلو وړاندې له دغو سیمو ووځي. په ورته مهال د اسرائیلو د تیره ورځې بریدونه چې لسګونه فلسطیني وګړي پکې ووژل شول په نړۍ کې په پراخه کچه غندل شوي دي. بلخوا اردن خبرداری ورکړی چې د اسرائیلو او ایران پر یو بل د احتمالي بریدونو له امله اجازه نه ورکوي چې فضایي حریم څخه یې ګټه واخیستل شي. او وروستی خبر دا چې په سربیا کې د لیتیم کان د استخراج پر ضد زرګونه کسانو لاریونونه کړي. د راپورونو له مخې په سربیا کې زرګونه لاریون کوونکو چې څو ځله یې د یاد کان د استخراج پر ضد درېدلي یو ځل بیا د دې پروژې د تطبیق پر ضد پراخه لاریونونه کړي دي. لاریون کوونکي اندېښنه لري چې د یاد کان د کیندنې سره به د اوبو سرچینې زیانمنې او د روغتیا په برخه کې به جدي ستونزې پیدا کړي. په ورته مهال د دغه هیواد امنیتي چارواکو لاریون کوونکو ته ګواښ کړی چې د لاریونونو پر مهال سړکونه ونه تړي او د تاوتریخوالي پیښې رامنځته نه کړي. په سربیا کې د لیتیم زیرمې په 2004 زیږدیز کال کې کشف شوې او په 2022 زیږدیز کال راهیسې د لاریون کوونکو له لوري د کیندنې له سخت مخالفت سره مخ شوې دي. دا نن شپې خبرې ټولګه مو په همدغه ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه. ښه شپه ولرئ.